زما زړه زما خاوي موري ما ته د هر سن خوګي موري تمي پښتو تمي ایمان موري او زما د جوبل زړه ارمان موري زما خپور پتا باد دې موري چې د چا نه یې هغه برباد دې موري په ژوندانه یم لکه مړې موري او ستانه بغیر یمه نیمګړې موري په ژوندانه یم لکه مړې مورې ستانه بغیر یمه نیمګړې مورې څوک چې د مور په دعا رنګ وي هغه که تور که غنم رنګ وي د قط نه چیت وي او که دنګ وي مړه که هر څومره بدرنګ وي خو د رب کار دی رب یې نه بدرنګ وینه خو د رب کار دی رب یې نه بدرنګ وینه.